د روسیې د بهرنیو چارو وزیر سرګی لاوروف وویل په تاسف سره چې د امریکا د متحده ایالاتو استازی د افغانستان په اړه له طالبانو سره په دې نړیوالې غونډه کې حضور نه لري. امریکا ویلي چې د یو لړ تخنیکي دلایلو له امله په دې غونډه کې ګډون نه کوي، خو په پلان کې لري چې په راتلونکو غونډو کې به ګډون وکړي. روسیا د دې ډول غونډو په جوړولو او له افغانستان سره د مرستو لپاره د هڅو په کولو سره غواړي چې له افغانستان څخه د امریکایي ځواکونو له وتلو او د طالبانو لاسته د واک له لوېدو وروسته په سیمه کې خپل نفوذ قوي کړي. روسیا له افغانستان څخه د منځنۍ اسیا د هیوادونو له بې ثباته کېدو او له افغانستان څخه د کډوالو او اسلام پاله جنګیالیو له ممکنه ورتګ څخه اندېښمنه ده. موږ د طالبانو په غورځنګ غږ کوو، او لکه څنګه مو چې نن د دوی له هیئت سره خبرې ورباندې وکړې چې د افغانستان خاوره د نورو هیوادونو په خاصه توګه ګاونډیو هیوادونو د مرکزی آسیا د هیوادونو پر ضد چې زموږ ملګري او متحدین دي ونه کارول شي. لاوروف وویل چې طالبان اوس په افغانستان باندې حاکم دي او په نږدې راتلونکي کې د دې حالت لپاره کوم بل بدیل نشته. د هغه څرګندونې د روسیې د ولسمشر ولادیمیر پوتین د هغو خبرو انعکاس دی چې په دې وروستیو کې ویلي و چې د طالبانو د حکومت د پرسمیت پیژندنې لپاره بیړه نه لري، خو دا چې طالبان اوس د افغانستان واکمنان دي ضرور ده چې خبرې او تماسونه ورسره جاری وساتل شي. لاوروف د افغانستان له شمال څخه د مرکزی آسیا هیوادونو او روسیې ته د داعش او نورو اسلام پالو ډلو په تهدید او د مخدراتو کوپستونزو باندې ټینګار وکړ. له بلې خوا د افغانستان لپاره د روسیې د ولسمشر خاص استازی زمیر کابلوف وایي روسیه له طالبانو تمه لري چې نړیوالو بشري حقونو ته درناوی وکړي او خپل حکومت ټول شموله کړي. موږ تمه لرو چې طالبان به د بشري حقونو او د حکومت د ټول شمولیتوب په برخو کې په خپلو ژمنو عمل وکړي. دوی دا تاییدوي چې په دې برخو کې کار روان دی، د حکومتوالۍ په ښه والي او د بشري حقونو د وضعیت په ښه والي باندې وبه کتل شي چې دوی دغه کارونه عملي کوي او که نه. د طالبانو د هیئت لوړ پوړي مقام عبدالسلام حنفي وویل چې د دوی حکومت اوس هم ټول شموله دی او له نړیوالو یې وغوښتل چې له افغانستان سره د ثبات او بیا رغونې په برخو کې مرسته وکړي. د افغانستان حکومت اوس هم ټول شمول دی. تاسې پوهیږئ د پخواني حکومت شاوخوا 15,000 کارکوونکي همدا اوس هم له موږ سره کار کوي. د روسیې د بهرنیو چارو وزیر هیله څرګنده کړه چې د امریکا متحده ایالات د افغانستان په هکله فعال رول ولوبوي او د افغانستان لپاره نوی خاص استازی د مسکو د فورمټ په نامه د دې لړۍ په راتلونکو غونډو کې ګډون وکړي. مومن خان واحدي، د امریکا غږ، واشنگتن.